أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 50 نمبر آیت ہے سورہ انفال. ولو ترى دې مخکې ایتونه کې خاص کر یو سلویک نمبر آیت مرا بده خو دوی مې سوا دې ته ویل شي مصرف د غنیمت. دو سلویک کې الله نه هم علت ذکر کې او جغرافیه د بدر. درې سلویک کې لسم علت او سلور سلویک کې یو لسم. پنځه سلویک نمبر آیت کې الله شپږم قانون ذکر کې شدید ویل شي آداب القتال. یو خو مجاهد الله اکلا قدرېږي. دویم ذکر د رب العالمین. دریم اطاعت د الله او د الله د رسول. څلورم خپل مابین کې اختلاف نزان ساتل. پنځم صبر. و څلوېښت نمبر آیت کې الله شپږم ذکر کې ادا شي تکبر نزان ساتل. اته څلوېښت کې الله دولسم علت ذکر کې چې دا خلک ولې تباہ برباد شو. ابلیس ورپسې او د ابلیس مرګرتوب خاص کر د سراقه ابن مالک په شکل کې. نه څلوېښت نمبر آیت کې دیر لسم علت الله تشریح کې. دې حاصل دو لکه څنګه چې دا کفار خپل مقصد کې الله یې محروم شول نو د قشان د خپل زعم کې به محروم شي. ومن يتوکل مجاهد بالله لزان سپاری. نن 50 نمبر آیت کې د مرګ په وخت کې او د برزخ او قیامت په وخت کې تخویف او یرا. دو 50 کې الله تخفیف دنیوي ذکر کړي. کوم انسانان چې د الله سره مخالفت کې واقع شي هغه بربادي لکه تاریخ د فرعون. الله دې وګوره مطالعه کوي. پنځه 50 بلکې شپږ 50 نمبر آیت کې برابر مسله تشریح. و 50 کې به یوم قانون ذکر کې خاص فشرد بهم. کله چې مو الله دښمنی ورونه دومره سخت سزا ورکړي چې ورسته خلق دینه عبرت والی نرمي چې شمپوشي الله دا بنه کوي. اته 50 کې بری تکمیل ذکر کې او نه 50 کې الله هغه چاله زجر ورټنه ورکی چې لوزونه ماتي. شپیتم کې بیان د دیو کې چې هر قسم طاقتونه الله د دشمن په مقابل کې برابر کوي. اسونه زغلول دی اصله مال مشخرش کې الله زبا جړ درکو. یو شپیت نمبر آیت کې والله نه هم یو خاص خطاب ذکر کی امیر د مجاهدینو لا په دې طریقې دشمن اراده رسول الله لرله نو الله کولې شي. به د نبی صلی الله علیه وسلم د رسالت فائدہ ذکر کی د مسلمانانو خاص کر د صحابه او مابین کې مینه محبت پیدا کېدل. څلور شپته کې ملسم قانون او 15 شپته کې ولسم. شپږ شپته نمبر آیت پوری و شپته کې به ولسم قانون ذکر کې حاصل به دی چې ابتدا د جګړه کې الله وی دشمن سره به هیڅ نرمي نه کوي.
ٹھیک ده تاسو بس پیسې او مال مادیات اخلي لیکن مقصد الله ازما دار چې دشمن ویني توي شي وجري بکار دی اتش پته کې الله جواب دی سوالو کې چې د خلکو باندې ولې عذاب را نه غږی تقدیر کې نه ولي کړی شوی او نه 50 کې به جواب د بل سوال د بدر د فدی په باره کې د الله خفغان ښکارا شونو اي اوس حلال ده که حرام الله دا اوس خوري ویلې اندر پر مکه وای دشي یو اوی پورې بدا مسلې دوا نمبر آیتنا رابطه خبرې دي مؤمنانو جماعتونه ذکر کی مهاجر دي انصار دي څنور مؤمنان هم چې هجرتونه نه دي کړی دریوي کې بر کافرانو د جماعت تذکرہ ذکر کی ضرور اوی کې به بشارت او خروي بنځاوي کې بسلورو ماډل ذکر کی چې دارو مدار د میراث په نسب دی نه په دوستانه ورور ولای ربتم دایات مخکې سرداري نه سروي کې ویلې چې د اخر د مسلمانانو بارکه غلطه عقیده او نظریه لري چې دوی خپل دین دوکه کړی دي اوس وی سزا به الله وی ورکم ولو ترى الله کشرت تو غوري سپاټیم چې وجنه الذين انسانان کفروا چې کفر کړي دي الملائکه ملائکه راځي کافر وجني مراد ملائکه نه ملک الموت څوک ملائکه د عذاب دریم قول علماء ذکر کړي چې مراد د ملائکه نه هغه ملائکه دي چې بدر لراغلي دي نبی صلی الله علیه وسلم نه جبرئیل پوښتنه وکړه چې د بدرینو څه صورت حال احساس ما بین کې ودا خوري روچت انسانان دي وکم ملائکه شي بدر لراغلي دي عام ډیر روچت ملائکه دي زديو تاریخ جوړ شي یضربون الله وحید ذا مخنا و ادبارهم وشاغانیم سوره محمد کوم راشي ویش کی مخ او شی څنګه وی بعض ملائک مخونه وی او بعض شا یره قیامت پر ورځ باندې میدان د حشر کې په دې مخونو باندې شعور لروان کې به په شا باندې وی څومره صح حال دلته عبارت دی الله ملائک ورته وی وذوقوا سقي عذاب الحريق عذاب د اور سوزون کې ور لله وسوزم ذالک سره جواب د سوال دی خلکو له چې الله عذاب او سزا ور کوي دا جرم نه دی ولی جهنم لبوتلو الله جواب وکړي جواب حاصل لا چې نه جرم نه دی نه ظلم دی اصل کې دوی جرم کړي دي کفر او شرک کړي دي ذالک الله اذا زکا بما قدمت ايديكم بسبب دا چې مخې لګري تاسو لا سنو ايدي ذکر کې مراد ټول بدن دی غلط حرکتونه خاص کر د نبی صلی الله علیه وسلم مقابله بدر کې وان الله یقینا الله تعالی نه دی خاوند ظلم للعبید دی خپل بندگانو لا ليس بذو ظلم هیڅ چیرته الله ظلم نکوم هیڅ چیرته ورسا کې تخفیف دنیوي د دنیا د عذاب نه یرا حاصل داري ابو جهل راغه بدر کې د مجاهدینو سره دغه ول الله مات شو د شوبل فرعون هم تیر شوی او شهیل ویل شي فرعون د موسی عليه السلام داغه انجام الله ختم شو قانون دار شي په هر وخت کې وسلګي فرعونیت خوې پیدا شي الله ماته بخوري اګه يهود دي کنه شوارا دي کنور دلته عبارت ده دا بهم د دې خلکو حال چې الله وي کده به آل فرعون ده پشان د آل فرعون
دې تشبیه یې سره بس کېدا کفر کې ولید ابن مصعب د نومو سلورنیم سو کال یې ژوند عمر فرعون دغه نه جوړ شوم نو عقیده کې دوه قول او شاهدا دهریری معطله چاوي جنا مشرک دی قرآن نه معلومیږي چې دا سړی مشرک والذین واغ انسانان من قبلهم چې مخې د فرعون نو کفروا بیاات الله کفر وکړه د الله پایتونو آیات الله را منا اسماني وحی رد کړه معجزات رد کړه د الله قدرتونه رد کړه نو وشول څه فاخذهم الله پس راټینګ کړه د خلق الله به ذنوبهم په سبب د ګناهونو ان الله قوي شديد العقاب یقینا الله زور او سخت عذاب ولاده هیڅ کوم الله اسما مخره به نشو درې دي ورسات کله اوس تفسیر ذکر کوي ان شاء الله خاوند ظلم نه دی او اصل کې دا سبب د شدید العقاب د پاره جواب د سوال چې مخکې عذاب ولې نه ورکولو اصل لري چې مخکې د کفر نه وکړي خو چې کله کفر وکړي نو الله عذاب راغی آیات کې الله قانون کې خو زه نعمت الله اشاره ورکم سوره رعد کې بمریش زیتین اخلم خو چې کله دې سړي د نعمت نه شکر وکړي نو عزت خپل نعمت وارم جزاء دی فرعون ناشکری وکړه کنه کفر وکي ذالک الله اذا زکا بان الله یقینا الله تعالی چې ده لم یکون ده تغییر ورکون کې نعمت لا انعام چوي کې علی قوم په قوم علا کې اشاره ده اسلام په کې راګیر کی حتی تر دې تغییر کی ما هغه حال بیان فسم چې دې په ځان ده مطلب ناشکری وکي بس دا خو به قدر انسانان دي اس نعمت ته وایي دی فرعونین او الله بدمعشی نه وکړي ابو جهل دنه وکړي او چې کله شروع کړنو اسم الله نعمت ته واخ غیر مسلم شو کنه لک وان الله یقینا الله تعالی چې سميع علیم او ریو پهریم ورسات به موږ مخیات غونډې دي خاص کر 250 نمبر آیت باندې نو آیت باندې سوال له تکرار راغی درې جواب علماء کړي چې ال د تشبیه په نفس کفر کې او عدل د تشبیه په تبديل د نعمت کې را الله یې نعمت واخستو بدل کې دیم ال د اخذ اجمالی او داخله کې الله یې راونی ول سوال راغی څنګه ونی ول الله دل میکړو اتل سغفو سر الله برباد کړ دریم آل ته نفس کفرو دی مقام کې الله کفر ذکر کې ما تکذیب ان من المعصیه المعصیه بعد یو گناہ به بل گناہ به بل کذ بآل فرعون د دې خلق حال الله دې پشان د حال فرعونانو والذین واغ انسانان من قبلهم شهیدین مخیون کذبوا بیاات ربهم تکذیب کړو پایتونو درب دوی آیات رب معنا قدرت د الله رد کې شنه معنا آیات رب معنا معجزات رد کړل وحی رد کړه څه دی وکړو سره الله فاهلكناهم الله برباد مکړه داخله به ذنوبهم په سبب د ګناهونو دوی او غرق مکړه آل فرعون وکل نو دا ټول والله ظالمین ظلم کوونکی ظالمین ظلم وکي ام مخلوق باندې ظلم کوي ام الله حق فعمال کوي ورسات کې جواب د پاره د بل سوال د دې کافرانو سره دومره سخوي کول خو مناسب نه دي ځکه دا کم از کم انسانان خو دینو د څومره صح حالات سره مجاهدین کوي الله جواب کې د جواب حاصل لاره چې کله انسان کفر وکي الله د خنزیر نه به د مرتبه کمزوري ده
څومره بدی او سخت ظلم د سره کېږي چې الله وایي کوي انسانت لا به کم ځای کې دی یقینا ډېر بد پرېزین د سرو کې اند الله اذا الله په نسبان دي الذين انسانان دي کفرو چې کفر کړي عنادن فهم لا يؤمنون داخل ایمان نه راوړي کفر عنادن دا الله ډېر بد خلق دي خراب ورسره براشي شر البريه د سپو خنجران نه مې دوی حیثیت الله کم دی اخو بهم د الله مخلوق دی حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه سپیله د وبو د وجنه الله بنی اسرائیل کې زنانه جنت ته بوتله مخلوق دی باندې شفقت پکار دی ورس آیات کې دی به وفای الله بیانې غیر مسلم کی عادت دار شوادو کی صوفا پین کوي الذين انسانان الله تعالی وزن کړي منهم د دوی سرا ثم پس دین ينقضون بما قادهم دا خپل لوس پر یوزل وهم لا يتقون داخل ځان ساتي د وات والد لوزنا كل مره منا ارکر ارسل وکي لوز استعمال يهود کی عادت ده کنه ظلم چوي کې اندر پاره ودان کو بخنه غواړو سبا نور به سخت ظلم وکي به اعلان نو کی شراوا مونږ برباد کړو تاسو نه سم کړه اند بدانه کو بل ورځي به وکي الله تعالی وزونه ماته یسي درې پر خبرو دوکه نشي ورو ساعت کوم قانون درې څه مطلب مجاهدون لله فرمایي کبدی دشمنانو باندې میدان د جنگ کې موثبر شو د څه سزا ورکړي چې ورسې دوی اولاد یاد ساتي چې زمونږ مشرانو د اسلام سره ډغرواله و دماغ به رشه دل کړو نو موږ څه پکاره چې موږ ډغرو نرمي بنه کوي څومره زور څومره طاقت څومره سختی چې الله ټول وازموي دی میدان کې فإما اسګه انماو کچرته غالب شوی په خلکو باندې په الحرب په میدان د جنگ کې نو سخت دی وجل فشر ير ورکا بهم په دې باندې من خلفهم هغه چاله شهیدین ورستدي د دې اولاد نرمي بنه کوي د شي سزا ورکا چې د دې بچیان کشران کړه د خپل مشران تاریخ ګوري نو بس یریږي چې او هو اسلام سره زور ازمایل ډېر ګران کار دی بدر کې زموږ مشرانو کړه اوس چلو شو لعلهم الله يدر پار يذكرون چې نصیحت یاد ساتي خلک وایي کنه څه بیات ساتي الله دې سزاګانې ور کوي چې ار یو بچي د فلار تاریخ ځان سره یاد ساتي ورسره هغه تکمیل درې حاصل لاله یو کافر دی د مجاهدینو امیر د سره دزبندي کړي و چونکه حالاتونه د معلومیږي چې دا وس لګو موخې لګوري چې وس مبرش بس دا مجاهدین دلدلو مخکې دین شای په تاسو باندې بریدو کې الله دزبندي وسره ماته کوي چې بس کار مخبل لې یو بلم چې ارش دونه ول وجنو وي ځکه دوی الله خیانت ته کنه او کچیر دا تیریږي من قوم د قوم نه خیانتن د خیانت په باره کې چې لوز ممات کوي خبر ورکړي لین دوی لرا علا سواین دا سي طریقه چې دواړه برابر شي ان الله لا يحب الخائنين یقینا الله من کید خیانت ګرو سره ورسات کی الله اوس بیرته نور کوي هغه چاله چې لوزونه ماتي حاصل دا دی سوچ لوزونه ماتي الله زمونږ نه نشي بچ کړي ولا يحسبن ګمان دنه کوي الذين انسانان کفروا چې کفر کړي دي سبقو چې دوی به بچ زمونږ نام ان سبقونا څه خلق دي لوزونه مات کې خبره شي را دي لړې شرمنګ بد الله نه بچ انهم دا الله نشي بچ کړي زمانہ یا الله نشي عاجز کوله الله مقابله نشي کوله ورس اتربت ما خي سره ده نه انت ویری فشرد بهم من خلفهم دې سزا ورکړه چې اولاد الله ته عبرت والی دلته اوس ترغیب ورکړي دی لا چې د دشمن سره مقابله دا غوړه اسباب د جنگ غواړي هر قسمه تکتیک د مجاهد الله ویات
چې بنوي چې به وایره څه نه پويګم وشتل یاد کيو ټریننګ وکي دوا اصلي زکه درې ګاډي زکه ولیات کې سلور اسونه زغله ولیات کې پنځه لامبوز زکه ولیات کې شپږ نور د دشمن سره چې په میدان د جګړې کوملو بکیږي الله دا ټول یاد کوي دا اوس جنگ دې سم میدان د خیرات خونه دې چیرې په قرار کې نه بس خوراک وکوم هر قسم لوب الله یاد کوي هر قسمه واعدوا دار کوي لهم دي خلقنا لا يسمى شاسو طاقته من قوه طاقتنا رمي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم بني اسلام باندې تیرېدو غشي وشتو نبی صلی الله علیه وسلم ته لندا واخستا ملګرو لیویل چې کوم ځای ولم بیا چې ګونډه ما تکړه اول گزار سره غجي وشتو بیا سهالاس کې ونی ولا ودا قوت دا ګور یاد کړي من قوت المنا اسن زغلول د سینې په خرصور شو خربانه ټینګې دي نشي نه الله قصد کوي خالد ابن ولید بارک راضی چې پلار دله مستقل سړی نیولیو د ازغلولو لپاره یو اسنه بل اسدانګل التبه سړی وجل بیرته خپل اسره راو دانګل ولاړه باندې ولاړو جنگ به کو قوت دا منا صحیح یاد کوي قوت دا منا ارغه شی چې پای باندې دشمن مقابله کوي شي اوس یو خاص د قوت تفسیر کوي رباط الخيل یاد کا الله یزغل والله سنو صحابه وخت کې اسنو اوس د وخت کې گاډي ترهبون الله يروي وتاسبي په دې باندې عدو الله الله دشمن او تاسو دشمن دین ادمنه والله هدايت دی او سنور دي من دونه دین سوا پیرین دي منافقان دي يهود دي منی قريزه تاسو نه دي معلوم الله تعالی شي علم ما معلوم دي سوره توبه کې ورش د اسلام هر دشمن شي الله دا ټول به ويروي وما تنفقوا سره جواب د سوال جهاد له تاریخ مال غواړي خرچا مونږ چې د مجاهدینو باندې خرچي وګو اجر به کمی نه جواب او آیات کی ترغیب د انفاق فی سبیل الله لا حدیث کې ذکر راځي په یو غش باندې الله درې کسان جنت ته بوزي جوړون کې یا خستون کې وشتون کې وما تنفقوا اغه چې تاسو خرج کوئ من شین جاری او شی فی سبیل الله د الله پلار کې یوفى الیکم الله یغفر بدر کړی شي تاسو دې ثواب وانتم لا تظلمون پتا ظلم نشی کېره څه مقصد دا دی زر روپۍ د لګول الله تعالی اجر د 500 درکیندا سوچند ورسات اوس خاص قانون امیر لا سوره محمد کوم راشي 15 درش کفار دي امیر د مجاهدین له مطالبه وکړه د صلح الله یو كتب کې خیر غنینو اعلان وته وکړه قاول الصلح به مجاهد نه اعلان عرب تم دانه چې کله په خلکو باندې الله یو راشي نو به د صلح غواړي چې صلح غواړي نه الله یو صلح وکړي کنه دې خیر دی د اسلام بدنامي وبکې نه یعنی حکم معنا دا اعلان کدا خلق اعلان کوي الله دې صلح لرا نو فجنه لها تمرتم اعلانو کا وتوکل علی الله یزام بسپاره په الله انه هو السمیع العلیم یقینا الله اور په دې څه مقصد وتوکل علی الله ډیر ځینې کې دشمنان صلح وکي مجاهدین منځ کې است شهیدان کې څومره شهیدان کړه په پلان تسلیم شو आवाज مغرور شو دې سادهګانو ډیر پریمانه ورولېګل چې کله منځ لکړنو کیسه بزرهاو پاره دشته کې شهیدان کړه الله یو کلک شو ورته بیدار وتوکل دسنه چې هغه صلح وکړه پورا سم سي مسلمان ګمان پې کوي ځان باندې به بیدار ساتي